بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. English class 6 unit number 4. Title of the lesson is earthquake awareness and preparedness. د زلزلې نه خبرداري، آگاهی او تیاری. Reading. There is no guarantee of safety. هیڅ ګارنټي نشته د حفاظت د بچاو during an earthquake د زلزلې په دوران کې. anyhow به هر حال identifying possible hazards پیجندل د ممکنه خطراتو ahead of time د وخت نه مخکې and planning او منصوبه بندي کول in advance د مخکې نه can save lives ژوند بچ کولی شي. This can also reduce injuries دا زخمی کېدل هم کمی and damage to property او د مال نقصان هم. Repairing deep plaster cracks مرمت کول د جوړو چاودنو in ceilings په سیلنګ کې په چت کې and foundations او په بنیاد کې. anchoring overhead lighting fixture او تړل د ځوړندو رڼا د سیزونو overhead معنی چې په سر لپاسه کم بلپونه غټ غټ سیزونه ځوړني نو هغه تړل. anchoring معنی تړل کونډې وته اچول. firmly clug to the ceiling چت ته and following او عمل کول local seismic building standards په مقامی د زلزلې نه زلزله دوست seismic ته به موږ زلزله دوست وایو. مطلب دا چې بلډینګ په داسې طریقه جوړي چې زلزله پې زیات اثر نشي کولی. نو seismic building standards په زلزله دوست د بلډینګونو په معیار باندې will help دا به مدد کوي reduce چې کم کی د impact اثرات of earthquakes د زلزلو. what to do before an earthquake څه کول پکار دی د زلزلې نه مخکې. make sure دا خبره یقیني کوي you have a fire extinguisher چې ستاسو سره د اور مړ کولو اوزار شته آله شته. fire extinguisher معنی د اور مړ کولو آله دا سلندر غونده کی ګیس پکې هغه اور مړ کوي. بیا څه دی make sure خبره یقیني کوي you have a first aid kit چې ستاسو سره د طبي امداد کیټ شته سامان شته چې پټای په تاسو کولای شئ. a battery powered radio په مثالو چلیدونکې ریډیو شته. a flashlight بتی شته and extra batteries او زیاتی مثالې شته at home په کور کې. دا شونه په کور کې ساتئ. learn زده کوئ how to turn off the gas چې ګیس څنګه بندیږي water اوبو and electricity او بجلی. مطلب چې غټ غټ کم زینا ټول لاینونه بندیږي هغه ځای بندیدو چل زده کوئ. make a plan یو منصوبه جوړوئ of where to meet چې کم ځای به میلاویږي your family ستاسو کورنۍ after an earthquake د زلزلې نه وروسته. زلزله چې کله راشي خلک خو په هغه ټایم کې یو طرف ته منډه کي بل طرف ته. نو چې زلزله ودرېږي نو په کار دا ده چې کور کې دا خبره وي چې هلکه زلزله وشي نو ټول به دې یو ځای ته بیا راغونډېږو. don't leave heavy objects مه پرېږدئ درانه چیزونه on shelves په تاقچو. درون چیز اکثر ارتاو شي نو سړی پې خوږیږي. they may fall during a quake دا ارتاویدی شي په زلزله کې. anchor heavy furniture درون فرنیچر تړئ.
دیوال خواته یو خوا بل خوا درنې درنې المارۍ دي، یو څه دي دیزي کې یو میخ ټک وای او هغه داسې راولی دیزي کې بل میخ ټک وای، هغې ته یې په پړي په یو مزي باندې وتړئ چې که زلزله کې دا ډېر ډنجېږي خو چې راتاویږي نو اینکر هیوي فرنیچر دروند فرنیچر تړئ، کبړز الماریانې and appliances او هغه څیزونه to the walls چې دیوالونو ته یې or floor یا فرش باندې. بیا زلزله چې راشي what to do during an earthquake، د زلزلې په دوران کې به څه کوو. if you are outdoors که تاسو د کور نه بهر یې stay ودرېږئ in the open په کولاو ځای کې away لرې from power lines د بجلۍ د لاین نه or anything یا د بل چیز نه that might fall چې هغه راتاویدی شي. stay away لرې اوسېږئ from buildings د بلډینګانو نه stuff might fall چیزونه راتاویدی شي off the buildings د دې بلډینګونو نه or the building could fall یا دا بلډینګ راتاویدی شي on you په تاسو. stay away لرې اوسئ from windows د کړکو نه and outside doors او د بهر دروازو نه، د کړکۍ د دروازې مخې ته مه ودرېږئ چې نورو خلقو ته لار ازادئ. if you are indoor که تاسو په کور کې دننه یې stand in a doorway په doorway کې ودرېږئ، د دروازې لاندې ودرېږئ، ځکه اکثر به تاسو لیدلي دا دیوالونه او چتونه هر څه راخلاص شوي دروازه په ځای ولاړئ. ارکرال یا ورننوځئ انډر هیوي فرنیچر د دروند فرنیچر نه لاندې، او دا بهترینه طریقه ده. کور کې پکار ده چې یو مضبوط میز داسې او د هغې نه چې څوک لاندې شي نو که چت هم ورتاو شي نو دې خلقو ته نسخان نه رسي. if you are in bed که تاسو په کټ کې یې hold on په دغه ځای اوسېږئ، hold on معنی صبر کوئ and stay there او په دغه ځای اوسئ protecting your head خپل سر محفوظ کوئ with a pillow په یو بالښ لکه دا کس چې داسې په ځان بالښ نیول دی. stay away لرې اوسېږئ from book cases د کتابونو د المارو نه or furniture یا د فرنیچر نه that can fall on you چې په تاسو ورتاویدی شي. زلزله چې ختمه شي what to do after an earthquake، څه کول پکار دي د زلزلې نه وروسته. نو د ټولو ناول څه کوئ check yourself خپل ځان چیک کوئ and others او نور for injuries د زخمونو دپاره چې څوک خوږ شوی خو نه دی. که څوک خوږ شوی provide first aid ابتدایي امداد وله ورکوئ یعنی پټۍ وله کوئ وینه وله بندوئ to anyone د هر هغه چا who needs it چې دې ته ضرورتي. چیک واټر اوبه چیک کوئ، ګیس چیک کوئ and electric line او د بجلی لاین چیک کوئ for damage د نقصان دپاره چې نقصانی شوی دی که نه دی. if any of these are damaged که په دې کې څه شی نقصانی شوی shut off the walls نو والونه بند کړئ، switches بټنان بند کړئ and facets او ټوټۍ بندې کړئ. stay out بهر اوسېږئ of damaged building د نقصانی شوي بلډینګ نه، کور په زلزله کې جوړېدل دی دننه پکې بیا مه پاتې کېږئ. be careful around broken glass د ماتو شو شیشو کې احتیاط کوئ and debris او په ټوکړو کې نقصان شوی دی ټوټې د خښتو د ګټو دا راغلي د لرګي ډیبریز پراته دي هغې کې احتیاط کوئ. ویر بوټس بوټان په خپو کوئ or sturdy shoes یا پخې کلکې څپلۍ مضبوطې څپلۍ to avoid injuries to your feet چې خپلې خپې د خوږېدو نه وساتئ. expect after shocks انتظار کوئ توقع کوئ د after shocks د وړو جټکو. کله چې غټه زلزله راشي او د هغې نه وروسته بیا وړې جټکې کېږي نو دې ته after shocks وایي. نو دا after shocks د غټې زلزلې نه وروسته راځي وایي دې ته ځان هوښیار ساتئ. thank you very much.